هلمندي زده کوونکي وایي په دغه ولایت کې د درسي کتابونو کمښت ښوونیز بهیر له ستونزو سره مخ کړي. د زده کوونکو په خبره د کلونو په تېرېدو لا هم مسؤلین د دې ستونزې په هواري نه دي توانېدلي چې له امله یې د ښوونځیو فارغین د لوړو زده کړو د مؤسساتو په ازموینو کې ناکام پاتې کیږي. امتحان کې خو معلومه خبره ده چې موږ د زیاتو ستونزو سره مخامخ کوي، ولې که څوک کتاب ونه لري معلومه خبره ده چې مطالعه نشي کولی. چې مطالعه ونه کړي نو امتحان خو هم مشکل دی. نو د وزارت څخه زموږ د ټولو شاګردانو همدغه غوښتنه ده چې زموږ هلمند ته زیاته توجه وکړي او د هلمند شاګردانو ته هغه کوم کتابونه چې دوی لري هغه ټوله تر موږ پورې راورسوي. بله مشکل که است نه تنها در مکاتب مثلا در مکاتب ماست بلکه در تمام مکاتب هلمند مثلا شاید مشکل باشد. ما مثلا زیادتر وقتی شد که بعضی وقت مثلا کتاب نداریم، بسته سال کتاب نداریم و در روز امتحان مجبور میشیم که از یک کس دیگه بگیریم و او هم که است یک شب نمیشه که استاد تمام کتاب آدم بخونه. این مشکل داریم و این باعث میشه که مثلا در امتحان پارچه خود خوب حل کردن نتونیم و ما از وزارت این خواهش داریم که مثلا به مشکل ما رسیدیم. یا دا ستونزه ډیره ده خو اکثره شاګردان ځان ته شخصي رانیسي، خو مګر ډیر داسې شاګردان شته غریب شاګردان شته چې نشي کولی چې ځان ته کتابونه رانیسي. اکثریت شاگردان هستند که کتاب‌ها را مکمل نگرفتن، حتی از یک صنف امکان داره یک نفر یا دو نفر کتاب داشته باشه مکمل و یک کتاب‌ها را مثلا 5 دانه 6 دانه کتاب داریم دیگه‌اش متبقیش نداریم و چون که اکثریت خانواده فقیر هستن نمیدونن کتاب بخرن، کتاب مجبور میشن که برن از قرطاسی‌ها کتاب بخرن برای خود. زده کوونکي وایي د کتابونو کمښت هلمند کې د پوهنې کیفیت هم اغېزمن کړي، خو د هلمند د پوهنې ریاست بیا وایي ستونزه د هیواد په کچه ده او دوی یې د هواري لپاره له خپل وزارت سره ګډ کار پیل کړی. پاته د ډیرو کلو راهیسې چې دلته کتابونه راغلي وه 1,14,000 جوړ د دري کتابونه وه چې هغه دلته خاص ضرورت نه و، نو موږ پښتو کتابو ته ډېر اشد ضرورت درلودی. نو بیا مو هغه هرات ته واستوله، تبادله مو کړه. د هغه په مقابل کې د هرات معارف موږ ته 1,15,000 کتابونه پښتو راکړي چې هغه مو هم توزیع کړي دي. دا اوس هم توزیع روانه ده، تقریبا 100,000 جوړ د کتابونه فعلا پاته دي د 1,15,000 څخه. د هلمند ترڅنګ کندهار، زابل او روزګان کې هم زده کوونکي د کتابونو د کمښت له امله له ورته برخلیک سره مخ دي. د پوهنې وزارت ویلي تر راتلونکو څو کلونو پورې به په ښوونځیو کې د کتابونو د کمښت ستونزه هواره سي.